د ننګرهار امنیتي چارواکي وایي امنیتي او کشفي ارګانونو تېره شپه د جلال آباد ښار شپږمه ناحیه خالص فامیلو کې د زر کیلو چاودیدونکو توکو ډک فلاین کوچ ډوله برید ته چمتو شوی موټر بم د لارښوونکي او یو تن ځانمرګي سره یو ځای موخې ته تر رسېدو وړاندې نیولی دي. د ننګرهار والي شاه محمود میاخیل وایي نیول شوو کسانو له یاد موټر بم څخه په استفادې سره غوښتل چې جلال آباد ښار کې یوه مهمه دولتي اداره په نښه او برید پرې ترسره کړي چې د امنیتي ځواکونو له لوري کشف او ونیول شول. یعنې یوې میاشتې را په دې خوا د دې نه اضافه تر په دې باندې کار روان و. یو تن شاوخوا کې ټینټي مواد چې هغه ډېر قوي مواد دي دا یې ونیول په شپږمه ناحیه کې، او د دې هدف دا و چې زموږ هغه اولني معلومات دا و چې دوی په کوم دفتر باندې دا غواړي چې انفجار ورته ورکړي. موټر بم برید کې نیول شوی تن چې ځان ریاض مشهور په صدام حسین معرفي کوي اصلا د کونړ ولایت نورګل ولسوالۍ اوسیدونکی دی چې له وسلوالو طالبانو سره اړیکه لري. وایي پېښور رینګ روډ کې یې هټۍ درلوده او په خبره یې هلته د چندي په نوم ټولونکو کسانو د ځانمرګي برید کولو په موخه افغانستان ته راولېږلم. نوموړی وایي ځانمرګي برید ته چمتو شوی و او غوښتل یې ننګرهار کې پر بهرنیانو برید ترسره کړي. او بس ما جهاد ته نیت کړی و، پیدایي ته مې نیت کړی و چې پیدایي وکړم کوپارو باندې انګریزانو باندې. او دلته تقریبا پنځلس شپاړس شل ورځې تېرې کړې. او بس په دې انتظار و چې نن به کېږي سبا به کېږي که نه. د نمبر یې راکړو دې ملګري، د ملګري سره به زه په تماس کې شوم او به د ملګري سره زه کور کې وم. دریاز لارښوونکی سلیمان شاه چې مشهور په زبیر دی، دی هم اصلا د کونړ ولایت اوسیدونکی دی، اوسمهال جلال آباد ښار کې استوګن دی. هغه وایي ځانمرګي او موټر بم په شیرزاد ولسوالۍ کې چمتو شوی و. دا د ټلیفوني مسله وه، هغه راته ټلیفون وکړ یو ایوبي په نامه لک او ویل چې ته دغه ته راشي، هغه کس راوله چې موږ ورته ګاډی وسپارو او بالاباغ سرخرود ته هغې ساحې ته د هلک مې بوته او هغه ته مې وسپاره او دا به ګاډی هغه راوستل. پنځه شپږ کاله امارت کې هلته و په کونړ کې، او دغه کله چې داعش والا راغله بیا موږ ته دلته جلال آباد راغله، بیا څه وخت هم دغه کې تېر کړ پاکستان کې، او اوس دا څلور پنځه میاشتې کې دلته جلال آباد کې اوسېدلو. هیره دې نه وي چې د تېرې دوشنبې په ورځ هم د ننګرهار په بېلابېلو سیمو کې د مختلفو جرمونو په تور نه نوي تنه د امنیتي چارواکو له لوري رسنیو ته وښودل شول، چې د چارواکو پر وینا په یادو کسانو کې پر ډاکټر ناکامورا د برید په تړاو هم دوه تنه تورن کسان شامل دي.